ټولو نه اول مونږه لنډي کوتل سب ډیویژن چې کوم ځایي خلک دي او زنانه یې هغو له دا میسج ورکوو چې نن نهالې چې تاسو هسپتال له راځئ دا ګزارش دی چې مکمل په پرده کې راځئ بالکل داسې پرده کې راځئ چې تاسو مخ او جسم وغیره یو اندام هم نه ښکاري ځکه چې دا مانیټرینګ دلته کیږي او دا ټول کیمرو کې ریکارډینګ روان دی. وطن خلکو له دا اطلاع ورکوم چې تاسو خویندې میندې د مونږ خویندې میندې دي او تاسو سره چې رادرومي نو مونږ ورسره خبرې نشو کړی خو تاسو یې د کور نه پوهوئ په کورونو کې دا اطلاع ورکړئ هسپتال له چې څوک هم رادرومي هسپتال انچه د کیمرې د نظر نه لاندې شو تاسو ورته یایئ چې مهرباني وکړئ چې تاسو د خپل عزت او د حیا خیال وساتئ. مونږ راغلي یو نن ډسټرکټ هیډ کوارټر هاسپټل لنډي کوتل او میډیکل سپرنټنډنټ ډاکټر نیکداد افریدي په کاوشونو باندې هیلث سروسز چې کوم مرج ایریا هیډ کوارټر د هغې په لنډي کوتل هسپتال کې 80 سرویلینس کیمرې ولګولې نو نن درته دغه کیمرو په حواله سورکوټه ریپورټ وړاندې کوو تاسو ته لیدل شي دا کنټرول روم دی ایم اس نیو آفیس دی ټولو نه اول مونږه لنډي کوتل سب ډیویژن چې کوم ځایي خلک دي او زنانه یې هغو له دا میسج ورکوو چې نن نهالې چې تاسو هسپتال له راځئ دا ګزارش دی چې مکمل په پرده کې راځئ بالکل داسې پرده کې راځئ چې تاسو مخ او جسم وغیره یو اندام هم نه ښکاري ځکه چې دا مانیټرینګ دلته کیږي او دا ټول کیمرو کې ریکارډینګ روان دی. دویم میسج دا دی چې په دې هسپتال باندې ډیرو خلکو اعتراضات کول دلته خلک ډیوټي نه کوي او دلته آوټسایډر راځي او مطلب دا چې وخت په وخت داسې سکینډل راوتلي چې هغې نه د وطن زنانو بدنامي شوې ده نو دا ډیر ښه قدم دی مونږ یې اپریشیټ کوو چې دې سره به نه یوازې سیکیورټي ښه شي ډیوټي به ورسره ښه شي بلکې علاقې چې کوم غلط خلک یغو باندې به نظر یې او سره به مونږ عزتونه چې دي بحال به وي او څوک به جرأت نشي کولی ځکه چې دا چې تاسو ته ښکاري هسپتال چوک نه تر ونسه شاید بیا ورته وښیي 80 کیمرې لګېدلي هسپتال چوک نه زړګی ته لګیا یا کیمره راته کلیک کوه هسپتال چوک نه شروع دي او یو ځای هم داسې نه دی پاتې چې هغې کې کیمره نه لګېدلې اوس کمپلیټلی چې یو کس به د ایم اس آفیس کې کینی نو هغه د هسپتال فوډ سټریټ نه واله تر لیبر روم پورې او ډاکټرز بلډینګ یا هاسټل پورې ټول سیزونه ورته ښکاري نو تاسو ته لیدل شي دا مومنټ روان دی بالا کیمرې دي پکې او ته وکړه په دې کیمره باندې کلیک وکړه په یو کیمره باندې کلیک وکړه دا وګوره دا اوس مخکې کوریډور دی او دا چې د دې باندې کلیک وکړه ګوره دا انټري ده په دې باندې کلیک وکړه دا تاسو ته ښکاري دا هسپتال بالکل انټري ده ورسره لیب دی ورسره لیبر روم دی ایمرجنسي ده مین کوریډور دی وارډز دي ورسره ایکس ری ده پکې میډیسن سټور دی پکې ای پی آی سنټر دی پکې ایمرجنسي ده پکې آوټ ډور دی انډور دی نو الحمدلله ټول سرویلنس کیمرې ولوي کلاس 4 چې کوم یونین صدر دی خیال مدار شینواري هغه سره ولاړ دی خیال مدار دا راته ووایه چې کم نظر ورته ګوري او دې کیمرو سره به مونږ دا نظام څومره ټیک شي. بسم الله الرحمن الرحیم دا خو د ټول وطن ته پته ده زما چې کوم میشن دی 3 شیونه دي غل زناکار او ظالم ما ته دومره غټ سهولت کې میلاو شو لږه سړی چې وایي چې په یو ځای کې په ما باندې یو ځناور راووت او زه ځان لومه نو 100 کسان چا راته راولګله او 100 یې راته توپې راولګلې نو بیا هغه یو ځناور ما په مخ کې هېڅ شی نه ما ته دومره غټ سهولت کې میلاو شو د وطن دپاره دا دومره غټ کار وشو په هسپتال کې په انچه باندې مونږ کیمرې ولګولې او هر یو ځای چې مونږ وغواړو 10 ورځې پسې 100 ورځې پسې چې په پلاني ځای کې مثال یو سړي غلط قدم ایښی دی
هغه مونږه څنګه ځان ته وښیو چې یارې دا حقیقت دی که نه نو په همغه منټ باندې مونږ ثابت کولی شو چې دې کس دلته غلط قدم ایښی او بالکل دا روانه صحیح دي څنګه جرم وي او څنګه سزا یې وطن خلکو له ډېره زیاته مبارکي ورکوم زه ورته دومره خوشحاله یم چې په جامو کې ورته نه ځایږم ډېر غټ کار وشو او ډېر زیات ورته خوشحاله یم او په کار دی چې د وطن خلک زما نه هم ډېر ورته خوشحاله شي ما سره به خامخا دویم ځای رېده چې ما به وایي چې دا کارونه زه کړم خو زه ځان له یم اوس زه ځان له نه یم زه یم چې که ما سره لږه څنګه مې چېرته وي چې سل توپې را سره وي او سل یې کسان راکړي او هغه ورته ناست دي توپو ته چې په کوم ځای کې زه ورته وایم چې پلانه ځای په توپ وولئ نو هغه ایستی شي ها بس چا کوم وطن مردانه وي سړي او سره زنانه وي هغو له څه میسج ورکوې چې اوس خو کیمرو کې لیدل شي چې هسپتال له راځي چې کومو خبرو خیال ساتي زبردست ښه کوېشن دی هغه خبره خو تاسو هم کړه زه دې ټولو خلکو له دا اطلاع ورکوم چې د کور نه زنانه راولئ اول خو مونږ مخکې هم دا میشن و چې څومره زنانه رادرومي په کار دي چې په بورکا کې رادرومي خو بهرحال اوس دوی ته پته ولګېده چې هره یوه زنانه د مونږه لکه څنګه مخکې حرکتونه زنانه وو چې ماشوم به ورسره په غیا کې وو څنګه به وچتاول یا څنګه هغه به وږیول یا څنګه که نه هغه حرکتونه به بند کړی شي بالکل دا د زنانه د خپلې پردې مضبوط خیال وساتي دا بار سوزوکو اډه په دغه باندې یو کیمره نه ده لګېدلې هغه مو اوس ورته ووایي چې بار د بلډینګ نه یې ورته ولګوه چې د سوزوکو اډې کوم زنانه درومي رادرومي چې موږ ته دا پته لګي چې دا په کومه طریقه ځي پرون هم زه وروتلی یم په سوزوکو اډه کې مې ډېرې چیغې ووهلې انشاءالله چې ټولې مسلې موږ ته اسانه شوي ټول وطن خلکو له دا اطلاع ورکوم چې تاسو خویندې میندې د موږ خویندې میندې دي او تاسو سره چې رادرومي نو موږ ورسره خبرې نه شو کړی خو تاسو یې د کور نه پوهوئ په کورونو کې دا اطلاع ورکړئ هسپتال له چې څوک هم رادرومي هسپتال انچه د کیمرې د نظر نه لاندې شو تاسو ورته یایئ چې مهرباني وکړئ چې تاسو د خپل عزت او د حیا خیال وساتئ که نم ساتله او کوم یو وارثه یې راته او موږ نه پوښتنه کړه چې ما زنانه دلته راغلې وه پلاني ځای له او تاسو یې وګورئ په کیمره کې چې دا په کوم پوزیشن روانه وه بالکل یې موږ ورته پوزیشن ښودی شو هغه خپل کور پروګرام جوړولی شي بیا پروګرام جوړولی شي دوستانو په لنډي کوتل ځایي هسپتال باندې وخت په وخت باندې دا تورونه لګېده چې دلته سټاف هم ډیوټي نه کوي او هیریسمنټ پکې کېږي او تاسو ټولو ته پته ده چې داسې سکینډل راوته چې نام و نشان به هم نه و خو وطن بدنامي به تر کېده همدغو ټولو خبرو سیکورټي سره سره دلته حکامو دا فیصله وکړه چې په هسپتال کې سرویلینس کیمرې ولګولی شي او 80 کیمرې ولګېدې لکه څرنګه چې خیال مدار ورته وویله اوس هسپتال کونه کونه چې دی دا کیمرو په نظر کې دی 24 اورز بجلی او سولر سیسټم دی ورته نو باید چې مونږ خپلو زنانو له دا باور ورکړو چې تاسو به یو اسې چټي فضول به هسپتال له نه راځئ بالکل به پټ نه راځئ او که راځئ بیمار یې سره ماشوم په خپله بیمار دی نو باید چې په پرده کې راشئ چې کیمرې نه هم بد شئ او دې سره سره نور داسې هسپتال کې چې غیر قانوني سرګرمي د هغو ټولو مخنیوی به شي نو موږ دا وغوښتل چې خلک خبر شي ولس خبر شي هسپتال نظام به ورسره ټیک شي فحاشي به ختمه شي بې پردګي به ختمه شي کامچوري به ختمه شي او یقینا چې MS ډاکټر نګداد افریدي او ټول سټاف دپاره دا ډېر ښه کار یې کړی اپریشیټ کوو او راځئ چې نن نالې د هسپتال ټیک کړو صرف کیمرو ته هم نه ګورو الله نه هم ویرږو او الله احکاماتو باندې هم عمل وکړو ډېره مننه الله په امان